حاجی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. په ورستنی ویډیو کې مونږه لیوت ټیپ ختم کړو او نن چې کوم نوې ټیپ دی هغه ریفرنس ټیپ دی. ریفرنس معنا حواله او دا ټیپ چې کوم دی دا ډیر مصنفان استعمالي، لیکوال چې کومي کتابونه چې څوک لیکي دا هغه ډیر زیات استعمالي. زمونږ استعمال په چې کوم دی دا ډیر کمی او چې کوم مصنفي کتابونه لیکي، رسالې لیکي، د هغه به استعمال ریفرنس ټیپ سره ډیر زیاتی. دې کې لومړنی چې کوم دی کمانډ هغه ټیبل اپ کنټینټس دی. ټیبل اپ کنټینټس د پوره کتاب نچوړ په یو پیج کې راغونډول چې لومړنی چپټر، لومړنی یونټ، لومړنی سبق د دې ځای نه شروع شوی، په دې ځای ختم شوی دی، دویم د دې ځای نه شروع شوی دی، په دې ځای ختم شوی دی. دغه مونږه ټیبل اپ کنټینټس وو چې د پوره کتاب کنټینټس په یو پیج کې یا په دو پیجو باندې، په یو پاڼه په دو پاڼو باندې راغونډ کړئ ته مونږه ټیبل. خو راځو به چې هغه ټیبل اپ کنټینټس په مونږه څنګه کریټ کوو. دلته کې راځم یو رینډم ټیکس مې واغستم. ښه، په دې کې زه راځم لږ څه هیډینګز ورکوم. دې ځای کې ورته مې ولیکه چې یونټ نمبر 1. اوکې، دا دویم ټیکسټ رینډم اخلم. دې ځای کې ولا زه ورکوم چې یونټ نمبر 2. دا 2 یونټ شو، یونټ نمبر 2. د رینډم نه مخکې ولیکه، دې ځای کې ورته ولیکه چې یونټ نمبر 3. لاندې راشه، بیا ولا رینډم ټیکسټ ورکړه. دې ځای کې ورته ولیکه یونټ نمبر 4. لاندې راشه، رینډم ټیکسټ ولا ورکړه. دقیقه جست د پریکټس لپاره چې څنګه کریټ کیږي موږ سره یو یونټ. دلته کې راځو اوس دې نه ټیبل اپ کنټینټس جوړو، خو دا به لومړنی هیډینګز ته کنورټ کیږي. څه ته؟ هیډینګز ته. دلته کې راشه هوم ټیب ته، دې کې هیډینګز موږ سره پراته دي. ها، لومړنی هیډینګز اله به دا ټیبل اپ کنټینټس تاسو سره کریټ کیږي چې دا هیډینګز ته کنورټ شي. دلته کې موږ سره سټایل کې په هوم ټیب کې موږ سره هیډینګز پراته دي چې مختلف قسم ته استعمالول شي. او ټیبل اپ کنټینټس کې موږ سره سدي لیول دي. د لیول هم موږ سره څه دی؟ دا یو هیډینګز دی چې دا زمونږه ټایټل چې کوم د یونټ نمبر 1 نه دی به څه ته کنورټ کوي؟ هیډینګز ته. دی لور کې یونټ نمبر 1 دا څه شو؟ دا لومړنی لیول شو. بیا لاندې راشه، یونټ نمبر 2 د موږ سره د دیم لیول 1 ته کنورټ کا، لیول 1. بیا یونټ نمبر 3 د دې هم لیول 1 ته پوزه. دې کې در 9 پورې غالبا لیولې دي موږ سره، خو لیولې موږ چې نور بل لیول اخلو نو هغه به د دې سب ټایپ کې راځي. لیول 1 دا څلور لیول. اوس د دې سره راځم یو کنټینټ کریټ کوم د دې ټیبل، د دې ټیبل زه کریټ کوم دغه کنټینټس. بیا به راشي نیکسټ پیج، عموما په یو پیج کې ردي کنټینټس راځي موږ سره. دلته کې به راشي ټیبل اپ کنټینټس چې کوم یو د خوښي نو هغه به ته څه کې کریټ کې. اوکې، هیډینګز. اوکې، یونټ نمبر 1 په لومړني پیج، یونټ نمبر 2 په لومړني پیج، یونټ نمبر 4 په دویم پیج باندې. دا دې کې ورسره بل راځي دلته کې اپډیټ ټیبل. مراد دا دی که چېرې مونږه په دې کې په دې مزید څه نور څه ایډ کړل. دلته کې راځم ورکوم ولا ماوس دې باره کې څه شو، څه رینډم ټیکسټ راغلی چې دا موږ سره یو چپټر شه د ماوس. دا لیول 1 ته کنورټ کا. بیا راشه دې ځای کې هم د ټیبل اف کنټینټ کې موږ سره سی
update راځي دې ځای کې update table update entire table then okay نو ماوس چپټر وسره هم راغلی دا کشان دې کې دا د update کار دی بل دې کې لیول دي لیول مراد دا دی چې لیول 1 دی 2 دی 3 دی 4 دی دا 9 4 دا لیولي موږ سره چلیږي په دې کې د لیول 1 کار دا دی چې دا کم هیډینګز موږ کم ورکو نو دا ټول په یو ټایپس کې دي که 2 ته کنورټ کوو نو دا به دیم د دې لیول 1 د وړومبني هیډینګز دا به د سب ټایپس کې راځي لکه دې ځای کې زه راځم دې ځای کې انګلیش باره کې ما ولیکل اردو میتھس دی باره کې ما ولیکل څه لیکل اوکې دې ځای کې زه رالم ورپسې ډي آی ټي مې ورکړم دې ځای کې مولا سی آی ټي ورکړم نو دې کې که وګورئ تاسو دا هیډینګز دي یو بل نه مختلف دي انګلیش اردو میتھس یو بل سره لګي ډي آی ټي این سی آی ټي دا یو سره لګي دواړه به د یو بل نه مختلف راځي نو دا پاس چې وړومبني درې کم دي نو دا به لیول 1 کې راځي او دا دوه چې کم دي د کمپیوټر ساينس فیلډ سره کم دي نو دا به سره دا به لیول 2 کې راځي دلته کې راځو دا وړومبني هیډینګز ته کنورټ کولې ها دی له ورکل لیول 1 دی لم ورکل لیول 1 دی بل لهم ورکا لیول 1 چې ریلیټډ دی ورسره سبجیکټس دي او دا لاندې دوه چې کوم دي نو دا کورس کې راځي موږ سره څه کې راځي کورس کې یو د 1 year کورس دی لیول 2 او دا بل موږ سره 3 months کورس دی د څه شو لیول ته کنورټ شو دې ځای ته راشه د کسټم دا خو موږ سره بای ډیفالټ بلټن څه دي موږ سره ټیبل اف کنټینټس دي چې په کسټم ټیبل اف کنټینټ باندې کلیک کړه دلته نو ته په خپل لاس باندې ټیبل اف کنټینټس برابر کړه دلته نو ورکړه لاین ډاټډ کې ولا لاین ورکړه لیول 3 دی موږ سره اوکې 3 پورې موږ سره موجود دي دې کې ولا پنسي ورکړه دې ځای ته راشي دا د 9 پورې موږ سره لیول دي چلیږي اوکې دې ځای ته راشه دې باندې اوکې کا نه دې ته وګوره دا مختلف دی دا درې واړه یو لیول کې راغلی دا په دویم لیول